السلام عليكم بايو نيو ويلاك ساس باهم اتكي حاضر يو راسي چلانو ويلاك شروعك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بايو نيو ويلاك ساس باهم اتكي حاضر يو راسي چلانو ويلاك شروعك. سكي سكي دولتا جو گالكي نا گاڑي چلے دي گاڑي دي ايه گاڑي جو اٹا میں گاڑي چاوی آئی دا جوڑ دو همون پورون تلیو بس بیا سکی بیا جو کنا بیا نو جو بس تیمانا نو نه یو بلې جو بیا نه جو ما ځګر به یو ګورو جو وس نه کنه مونږ سبا کې جو کنه اته با چې مې اون نو سکو څنګه ګوانو مول په والتا نه کنه مونږ نه سپری دا سبا کېل تا پتنګانو مول جو دې مول ته مو دار نه دی یو ګاډ چلا ما ګاډ چنه درځه خوشا کی نه زړه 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 کولاو کا چل درځه ها کولاو کما نه نه ټیګه م کولاو زړه ګاډ او چلو شاو زړه سب سٹارٹ کسا گاڑی دے سٹارٹی وہ تو گور آئی نانا تو مانا چل رہا تھی تو سٹارٹ کا مانا چل رہا تھی بیا تو کچھ دیکھا مزا ہم کی دیدا دیکھو دگا سے مانا رکھ جو ہے چلو مکشن نہ کشا نہیں لوگ کہاں سے آتے ہیں دی بھائی گاڑی کے جانا چلو ولن ورزی چلو ولن ورزی چلو ولن ورزی ہاں साला ओवर एक्टिंग की औलाद अब तेरे को बराबर होता नहीं क्या बोलने को चले एक काम कर 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्ट किसने शराहत दी विला सरा कर ना दरकान दरा मैं शराहत दी मैं शराहत दी नहीं शराहत दी रागा लास रागा वसो सा ओके जा ओके जा शप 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 ओके जा हां भाई नु क्रिकेट रूम कुड़ी स्टडी शू बड़ा टाइम तो बस एक ही चलेगा वा تم تر اوسه ویډیو راپورټ کوس وړي ټیم کې ډېر خوله سیګل لے هاو ډېر مو سیګل سیګل خبري ډېر مو سیګل ډېر لگا تم بي دوا مارو مجھے مارو مارو نہیں یہ مزاق ہو رہا ہے ایک سیکنڈ امید لرم کو ویڈیو بہت خوش ہوئی ویڈیو لائک کر چینل سبسکرائب کر مونږ لے اچھا سترا کے درات کی ویلا کی انتظار کا والسلام